Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Newton's second law of motion. Newton's second law of motion. هغه first law او دا second law ده. غځینه مخکې موږ first law explain کړه. د second law خپل څه شرایط دي؟ که څوک وایي سر د نیوټن first law څه شرط و؟ net unbalanced force په نو. ها زما دا خبرې لکه زه په ډیټیل واورئ. زما دا ټولې خبرې به الټه کوي دا به نیوټن second law شي بیا. نو واورئ نه اورئ. نیوټن فرست لا وی ایکسټرنل انبیلنس فورس په نه نو د باډي په سټیټ کې به چینج ناراضي که یو باډي په ریسټ کې ده نو په ریسټ کې وي او که په موشن کې ده یونیفارم موشن کې وي نو زما ستاسو نو اوس کوېسچن دی دا خبرې ریورس کوي لمه نیوټن سیکنډ لا شي که په یو باډي انبیلنس فورس یي نو د باډي په سټیټ کې به خامخا چینج راځي او سټیټ چینج دی ته وایي که ولاړ لږ څه به شي روان به شي او که په هغه ډایرکشن کو ته نورې فورس اپلای کړم نو ښه به تیز شي که په اپوزیټ ډایرکشن کې اپلای کړم رو به شي که خوا ته دا فورس یې وکړم په ځای به سټاپ شي دې ته کومه لا وایي نیوټن سیکنډ لا هغې بلکل ریورس شو که نه شو نیوټن سیکنډ لا آف موشن ښه کلیر کټ واورئ چې دی څه وایي اولنۍ خبره ده ده نه دی لیکلی چې ا فورس صحیح لیکلی دی نیټ فورس دې کې بس ایم سی کیوز خبرې به درته ایکسپلین کوم نیټ فورس نیټ مطلب چې ډېر شی فورسونه یو افیکټ دی معلوم کړه هغې نه پس په خبره کې داسې مطلب ا نیټ فورس اپلایډ آن د باډي که په یو باډي باندې څه نیټ فورس شته ایز ا هول څه فورس پاتې شو شته بلکل زیرو کیږي نه نو پروډیوسز اکسلریشن نو دغه نیټ فورس په څه پیدا کوي د دې نه ایم سی کیوز راووتو ایم سی کیوز واورئ په یو باډي کې چې اکسلریشن راځي تاسو اکسلریشن پیژندلی دی که یې نه یې پیژندلی نو د اکسلریشن هغه لیکچر بیا وګورئ په ډیټیل که په یو باډي کې اکسلریشن پروډیوس کیږي نو اکسلریشن به چا په ډایرکشن کې نیټ فورس او زه دلته ایکسپلین کوم دلته به یې دی نیټ فورس لکه سر څنګه زما ستاسو نه تپوس دی په دې باډي باندې فورسونه شته که نشته دا څومره دی دا څومره دی بیلنسینګ که ان بیلنسینګ مطلب یو بل نه بیلنس کوي نیټ فورس پاتې کیږي که نه نیټ فورس څومره دی نیټ فورس څومره شو 2 نیوټن لکه 2 نیوټن نه شو دا څومره دی دا څومره دی په دې 8 کې به 6 په اپوزیټ کې دی بیلنس کی که نه کی نیټ فورس څومره پاتې شو 2 نیوټن نو هغه اکسلریشن پکې نه دا 8 پیدا کوي اکسلریشن پکې نه دا 6 پیدا کوي د دوی چې کوم نیټ فورس پاتې شو هغه به 2 نیوټني په دې کې اکسلریشن به هغه 2 نیوټن پیدا کوي لکه به خبره پوهېږئ او ډایرکشن به چا په ډایرکشن کې شي د 6 که د 8 د 8 نو هغه نیټ فورس په دې طرف ته نو هغه اکسلریشن به هم په دقه کې پیدا کېږي کلیر دا خبره اکسلریشن به څوک پروډیوس کوي نیټ فورس ان د باډي او دغه چې دی ډایرکټلی پروپورشنل دی چاته چې څومره د نیټ فورس مقدار سیوا او اکسلریشن به سیوای and inversely proportional to the mass of the object او چې څومره ماس سیوای اکسلریشن به کمی په دې کې لوجیک شته هغه ایکسپلین کوم سمپل دې پورې خبره وکړه که په یو باډي باندې نیټ فورس ای دغه نیټ فورس په اکسلریشن پیدا کوي څومره چې نیټ پاتې شو او دغه اکسلریشن نیټ فورس ته ډایرکټ دی او ماس اف د باډي ته انورس دی خو څنګه هغې ته غوږ کېدی میتھمیټیکلی به ایکسپلین کوم تاسو ته به کلیر شي وي د ایگزامپلز اولنی پورشن د چې څنګه ووي دا نیټ فورس چاته نیټ فورس او اکسلریشن یو بل ته څه دي ډایرکټ نو دا شوې acceleration is directly proportional to net force ګوره په دې کې یو شرط دی څه به mass is equal to constant الګ ګوره هسې نه د چا ریلیشن ایکسپلین کوو د acceleration او د net force نو mass remain constant mass په نه چینج کې لکه څنګه مالا جواب راکړئ دا mass او دا mass سیم شو سیم mass دي زه دې باډي ته فورس اپلای کوم 4 نیوټن
هم اقشان ماس ته بل 8 نیوټن فورس اپلای کوم نو تاسو ماته وایي کم یو به زیات اکسلریټ کیږي 4 نیوټن والا که 8 نیوټن والا مثال دا بال لې دا ول یو ماشوم لته ورکړه او دا ول یو غټ سړی لته ورکړه د ماستانه ته پوسټه چا به زیات اکسلریټ کړی غټ سړی ها کدا لیټ سپوز کدا فورس څومره اکسلریشن پیدا کوي 3 میټر پر سیکنډ سکوير الګا کلیر نو دا فورس ته ډبل لې کنه دی نو چې فورس ډبل لې نو اکسلریشن به هم ډبل نو کدا 3 دی نو هغه به 6 میټر پر سیکنډ سکوير الګا خبره کلیر یو پورشن کمپلیټ acceleration او net force یو بل ته ډایرکټ mass remain constant second part ته زو دا second part acceleration او mass یو بل ته inverse وګورئ چل بھائی force په constant دي څه مطلب دیسته وګورئ یو دا mass ته یو دا mass ته د دې mass په مقابله کې دا mass ډبل لې د تم 4 نیوټن فورس اپلای کوم او د تم 4 نیوټن فورس اپلای کوم لکه به خبره پوهیږئ زما تاسو نه کوېسچن دی وس یو ماس وړوکی دی بل ماس غټ دی په دواړو باندې فورسونه کم یو به زیات اکسلریټ کیږي دا وړوکی که دا غټ وړوکی د چا چې ماس کم دی اکسلریشن به سیوای د چا چې ماس سیوا دی فورس ریمین سیم یا کانسټنټ که په ده کې اکسلریشن 6 میټر پر سیکنډ سکوير نو دا ماس ته د ډبل لې کنه دی چې ماس ډبل شو نو اکسلریشن به هاف شي نو څه ترا کو شو 3 میټر پر سیکنډ سکوير سیکنډ پارت وشو مخکې زو کله دا دواړه خبرې راوځي کم په یو ځکه ولي کم دي سی بلی کم اکسلریشن چاته ډایرکټ فورس تا دا به کانسټنټ اکسلریشن ماس تا انورس فورس از کانسټنټ چې دا دواړه ایکسپلین کوي دا کانسټنټ کدا دواړه ایکسپلین کوي دا کانسټنټ که زه پروپورشنالټي ختم کم ایکوال او کانسټنټ k f ډیوایډ بای m the k value is equal to 1 نو چې دا 1 شو نو 1 multiplied by f is equal to f divide by m f په خپل ځای پاتې کا m بر ډیوایډ نه ملټیپلایډ تلل شي f is equal to ma f is equal to ma this is called mathematical form of Newton second law of motion دا د نیوټن سیکنډ لا کم فارم راغی میتھمیټیکل نوٹ ایکسلریشن به همیشه د چا په ډایرکشن کې نیټ فورس غره نیټ فورس کم طرف ته پاتې شو ریزلټنٹ فورس سر په دې خبره ما لک پوه کې په ایگزامپل سره فالو د ایگزامپل څنګه چې ما وخت لګ ایکسپلین کو دا راته وایي په دې باډي باندې څو فورسونه عمل کوي وا کم 6 نیوټن تاسو ماته نیټ فورس په څومره شي نیټ 2 نیوټن او د چا په ډایرکشن کې ډومیننٹ شو د په ډایرکشن کې شو کنه شو ایست کا ویست ایست نو وکې دی نو چې اکسلریشن معلوموم د دې نه د اکسلریشن فارموله زموږ سره راغلی و نیټ فورس ډیوایډډ بای ماس دې کنه دی نو نیټ فورس څومره پاتې شو 2 ولې د 8 نه 6 ماینس کوي 2 او ډیوایډ بای ماس 2 2 چې په 2 ډیوایډ شي څه بشي او کم طرف ته ایست ولې ایست د 8 نیوټن ډایرکشن کلیر دا خبره مخکې ستاسو د کتاب شپږم نمبر بلینک سوي وای کما 7 کیلوګرامي نیټ فورس 5 نیوټنی نیټ فورس څه معلوم کړي acceleration is equal to net force divided by mass 5 divided by 7 0.71 meter per second square simple MCQs to do the Newton's second law of motion MCQs adadi it gives quantitative definition of force وخت نه سو او دا څه دی د په سر دته دا کوانټیټیټیو وی په دې کیس کې بس د فورس مقداري کوانټیټي وی او هغه بس اکسلریشن پیدا کوي لکه به خبره پوهیږي وخت کوېسچن غوړه دا دی نیوټن فرست لا هم ډیفینیشن اف فورس را کوي نیوټن سیکنډ لا هم را کوي خو هغه را کوي دا هغه کوالټیټیو ډیفینیشن او دا یو کوانټیټیټیو ډیفینیشن دا خبره کلیر مخکې
د دویمه خبره it is about the presence of net force په خبره پوهیږئ وای دی وای چې س net force په ای غره ال به د نیوټن سیکنډ لای او نه د څه مبارک یو the absence of net force او در څه مبارک دا the presence of net force مخکې it gives relation د موږ له د چا ریلیشن نه کوي د فورس او د سا اکسلریشن کله په اپشن کې فورس او ماس او دای ګره نه اکچولی خو د باډي او ماس ته به ای اکچولی دا ځکه چې ا باډي مونږ وایو یو باډي دا نو د چا ریلیشن نه کوي د فورس او د اکسلریشن او دنه پس په یاد ساتئ چې چا وی چې په کمزې کې اکسلریشن شتا التی بخامخا نت فورسي او دا دوا د یو بل سره بالکل داسې اټیچ شو لکه څنګه چې ورځ او شپه د یو بل سره اټیچ دي څه مطلب دې څوک نشي ویلی چې پرلپسې دوه ورځې وي نه که یو ورځ ده نو بیا پسې بله شپه وه نو که څوک وایي چې په یو ځای کې اکسلریشن شته نو یاد وساتئ هلته به خامخا نت فورس یي که څوک وایي نت فورس ایست دی نو اکسلریشن به هم ایست دی که څوک وایي په یو ځای کې فورس زیرو دی اکسلریشن به زیرو وي او یا وایي اکسلریشن زیرو دی نت فورس به زیرو وي دا خبره به یاد ساتئ یا ام سی کیوز راځي اکسلریشن به چا په ډایرکشن کې د نت فورس په ډایرکشن کې مخکې یو بل خبره وکیم دا د چې مال کوم میتھمیټیکل فارم راکو زره دینه د یونټ د فورس یونټ هم ایکسپلین کوم میتھمیټیکل فارم سره نیوټن سیکنډ لا F is equal to M پکې څوک ته A پکې څوک ته د ماس څه یونټ ته کیلوګرام اکسلریشن میټر پر سیکنډ سکویر او کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر ته په جمع سره وای نیوټن ځکه چې نیوټن لاز دا نیوټن ساينټیسټ چې د فورس د ټولي خبرې ایکسپلین کوي نو ځکه دا فورس یونټ دا ساينټیسټ په نوم باندې کو دا خبره کلیر نو دې څه به ولي کمی the unit of force F is equal to mass kilogram acceleration meter per second square which is equal to Newton or 1 Newton force 1 kilogram 1 meter per second square kaza 1 kilogram mass ګوره فورس په زما سره 1 نیوټنی په شرط دی که څومره ماسي او د څومره اکسلریشن پیدا کوي او دا یاد ساتئ په سی جی ایس سیستم کې د فورس یونټ ته ډاین په سی جی ایس سیستم کې او دا یاد وساتئ که چرته یو پکار شي نیوټن په اس آی سیستم کې شو او ډاین په سی جی ایس سیستم کې دی نو 1 نیوټن برابر دی د 10 پاور 5 ډاین او 1 ډاین برسه برابرې نو هغه ته وکې دی که څوک چې دینه به 1 ډاین شي نو کدا زری ورس کما نو ډاین به برابر شي 1 ډاین از ایکوال ټو دا 10 پاور 5 به دی خو ستره وړي ډیوایډ ته براشي کنه د چې بر راخي څه بشي ماینس بشي نو 10 پاور -5 نیوټن دا ته یاد وساتئ صحیح ده